مدينه دار الصفراء او هر فلي د خپل زه مطابق په کتاب تاسو زغم نه لیسه موږ کوشش کړی چې هر تا ته خبره سزا کړی خپل بزرای او دغره زهر موږ تاسو ته کوم نو ټول مخکې ځای ځه ته مې چې هغه تاسو خپل کې بالکل سلیم علیک سمشا پوچھو جی خانو سیده گره بند کن چه پیپس سیده فرتو بند
تیرے لگے رہا بندہ کا رحمان ډیر لمبا پیریډ دی او ډیر خیادونه دي او بل کتاب سر سره دا هو سم لري دا لپاره موږ ورته ان شاء الله مستقبل کې کډون دی او موږ سره تعلق ساتو ان شاء الله ماتا ویسے روانی میں نہیں روانی روانی میں بولے
ای موی بولا و ده ده دیم دا این دیگه شمی جراوان مربانی ایو فاضل خان دیر پټون نو خیر سره ده فاضل فاضل خان دا روټي موټي ماته په خوله او دا وره دا سماچ دا موډ به خراب مو ده دله وجه خو هم راځه نم هو زمزم یا خری کړی دی زمزم خری سنری خان تا تا اگر ٹارگٹ پاتے دے پوش میں زبا پٹوانو گورا آئی ٹی ٹیم دے سردار دی طرف ای تریوا آئی ٹی او زمون آئی ٹی ٹیم ماشاءاللہ پٹول نہ زیاد کار کرے او ماشاءاللہ وی ور لیڈنگ آئی ٹی کے طور پہ بھی کے کے تسولا لوور دیر پولیس کو آئی ٹی کے کار وغیرہ دورا بل چنا دے Very goes to all of them. And Sakhi Jan, no stop, I can't help it. Yes, sir. Sakhi Jan, or Chikunyali Churu, MashaAllah. Or Adnan, in the social media, they're so handled. Best of luck. Nera Marmani. Thank you. Nera Marmani. Nera Marmani. Nera Marmani. Nera Marmani. Thank you.